وش الفريق؟ ناصر وركاكاجي اصبك وقف. سوار كاكاجي استاذ دانور هنا استاذ بجان خوني مني ايوه تاسع غير منك ولي سيتبيل نسي ناصر اتوي مني خور زهو يتيم مان زهو طول مر بيت ايمان ناصر موايا تيتيم زان مقعد زبا ان شاء الله فتا تعليمكو وطان بغاد سري جورو سي بوليا زماس را قدير بكر بي كتاك تربول بچه را بيشو سيد لالا نبيات باغا يدلق بغوت كوا او بيادا اختا كرنو ندي دا زمون كرنو دي زمونغا لانم دلي راتا بريا دا بيادا سر مادا مجازنو مكشي دي السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. يا لا ډیر وخت مزه کاجیز مکا پنا حق وکړ زه هم حقدار لخپل حق ور حق او د څه شي حق زه د کاجیز زما کې بار کې خبره کوم کوم چې موږ ډیر وخت پنا حق باندې وکړ زه دا ویم چې به تاسو خپل حق ملو شي دا سه وځه موږ ته پلار غاړه مزه ده شي او الله ته وو غاړه زار شي لا لا یاري ګما ستا غاړه له بهي زور نه راځي یاري ها دې کو تش نسیا تون لا بریدا دې په پورتو سه پويږي ګور لا لا تا جون اتي الله تعالی خپل حق بخي او دبل حق نه بخي اول هغه ډیر جون ځان له پدا کو وا سیف الخانا دته واښه او اے یو کار نه کې چې په جمعه کې نو په ممبر باندې مسلې کې لا لا ستا دا خبره ٹھیک ده ګوره لالا دا د یتیم مال دی او د یتیم مال خوړونکی به د جهنم په هغه معاون کنده کې وي د دغو دماغ خراب دی او لالا ستا نه بیا به تاریخ هېر دي که نه زه چې زو تاریخ دي زوله زبیرا عجیبرا سو کڑو پردی حق تا حق نہ ہوئی ہاو سرورا دارونو دی دیر بد دی لالا این کتاب چیزی بیورا لالا دماغ یاد سرور لالا بور نشتا زخ میں چب دبے بھی مسلمان نہیں کرنا خواہ رہا ملا دا سر والا پور کا اور دا موٹر ڈکتی ہو گئی جو اور دا نو خواہ رہا سیدھی نہیں کرنا گا سیدھے لالا نو تدے بھی رہا شک سوار وہ تو خدای زانی مانانو
خپل ځان تبا کړ. سرورخانه سرورخانه دا تم شو یا ظالمه یا ظالمه دا دې څومره خپل لاس ته ځان نه مخبره کړو. یہ تو خدای بے انصاف اسے تو ناستے بول شگاڑی را بار کا ما سر وقت نشتا لالا من پختا نسا جیبا کمی فاغ سے اوبل وجن کم چیز ہم انگل رہے دا اللہ رہے او اللہ تو پاتے لالا من دستو خو انجام تے لگو دا دشمنی ها غور کرو چلا سنن پاکی تباشی لالا من دیتا سوچ نکو انسان آغی مرز بطوڑی سمر چنا کبا مناسب ارمان دا سمم یو خرسی چیزا ما دا پختون قوم پا لاز کی با دا ٹوپک پسے کلم دا دین اپرت پو عرشو کی بچتا دا محبت خون زر منشی ما سر سر بار دو چی دا بیل ملنا دا سر سر بار دی دا سر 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 دی لکا سر چی نجی دا سر سر دی ما سر سر بار دو سرورا زمان سر سر وادہ دا سرورا نالا سرورا نالا سرورا